بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګران زده کوونکو، هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. مخکنی لوست مو چې د برېښنا د سیمان دا چې موږ په څو طریقه کولی شو هغه سیم غځونه وکړو په یو ودانۍ کې، په ښه هکله مو باید ښه ځان پوه کړی اوسي او کورنۍ دنده م باید په بشپړ ډول پای ته رسولی اوسي. نن راځو د حرفي مضمون بل لوست ته مو چې د عنوان یې د څه په نامه دی، د یوې کوټې د سیم غځونې پر نقشې په لاندې توګه عمل کېږي. د دې لپاره چې موږ په یو ودانۍ کې یو د یو برېښنایي نقشې په هکله پوه شو او دا چې هلته د برېښنایي توکي کوم ځای کې اوسي، باید څه رقم سیم غځونه وکړو او څرنګه باید هغه سویچ، ساکټ، ولډر یا څراغ چې دا ټول په برېښنا جریان کوي، دا باید څرنګه موږ په یو کوټې کې ځای کړو، کوم مناسب ځایونه ورته ښه دي یا وټاکل شي، نو موږ باید څه وکړو. په لومړی قدم کې باید هغه ځای ته یا هغه ودانۍ ته یا هر څه چې وي موږ باید هغه ته څه وکړو، هغه ته باید یو نقشه تعیین کړو چې هغه د برېښنایي نقشې په هکله یادیږي. نو دلته په کتاب کې تاسو ته یو تصویر ښودل شوی دی چې دا تصویر ساده د یو ځای وي یا لکه د یو کوټې لپاره. زموږ په عنوان کې ویل شوی چې د یو کوټې د سیم غځونه، موږ او تاسو بېلګه څه شی ده؟ کوټه ده. موږ په کوټه کې داسې د برېښنایي نقشې ښودنه تاسو ته کوو. نو اول تاسو خپل کتاب تصویر ته پام وکړئ. دلته په څوارلسمې صفحې کې تاسو ته درکړل شوی دی چې داسې یو کوټه ده، یو کوټه ده، دا ځای چې دی یو کړکۍ دی، دا چې دی یو ور دی او همدارنګه شاوخوا ته داسې چې وینئ دا څه دي دیوالونه. نو د دې لپاره چې موږ د ده منځ کې د یو برېښنایي نقشه احاطه کړو، په ښه ډول هغه ځایونه یې موږ وشو کولی چې وټاکو، موږ باید څه وکړو. په لومړی قدم کې موږ ته دلته په کتاب کې که تاسو پام وکړئ ډېرې ویناوې شوي دي. موږ باید لومړی قدم کې څه وکړو؟ په لومړی قدم کې موږ باید د هغه کوټې، کړکۍ، دروازه، دیوال د داسې نقشې برابرول باید ورته سم په سمه توګه په خپل ذهن کې ولرو، باید له هغې په یو ورقه کې رسم کړو. نو باید له هغې په دویم قدم کې موږ باید څه وکړو؟ تاسو راسئ دلته په نقشې ته پام وکړئ. په دویم قدم کې هغه څه چې د برېښنا په مناسبت وي، لکه یو ساکټ، ساکټ خپله یو برېښنایي آله ده یا وسیله ده چې زموږ په کوټې کې د بعضو شیانو لګولو په هکله استفاده کیږي. په لومړی په دویم قدم کې موږ باید پوه شو چې څو دانې ساکټه زموږ په کوټه کې پکار دي. نو په دې کوټه کې مو آیا تلویزیون موږ غواړو چې کیدو د تلویزیون ساکټ، که مثلا غواړو په د دوبي په موسم کې چې ګرمي ډېره وي نو موږ باید یو بل ساکټ هم آیا د پاکۍ لپاره ولرو که ونه لرو؟ نو دا ټول باید په خپل ذهن کې یو ځای سره طرحه کړو، باید له هغې په نقشه کې رسم کړو. باید له هغې په دریم قدم کې باید څه وکړو؟ موږ باید د برېښنا په ټولو شیانو پوه شو. په دریم قدم کې په کوم شیانو پوه شو؟ په دې چې کوم سمبولونه د برېښنایي څه په یو نقشه کې موږ استعمالوو، د هغه په هکله باید پوه شو. لکه برېښنایي نقشه کې موږ نشو کولی چې د ساکټ خپله تصویر په نقشه کې راولو. نو دا هر یو د برېښنا په هکله، د برېښنا په علم کې یو دانه څه لري، یو خپل ځان ته یو سمبول لري. نو هغه څوک چې برېښنایي کارونه کوي یا برېښنایي رښتې ویلي، نو هغوی په دې سمبولونو بهتر پوهیږي. نو تاسو ته دلته په کتاب کې په مخکېنی لوستنو کې چې تاسو موږ سره یو ځای ولوسته هغه کې کپام مو شوی، موږ ډېر تصویرونه، ډېر سمبولونه د هر څه شي وویلې. نو د هغه په ګټه موږ کولی شو چې یو نقشه طرحه کړو. نو را به شو دلته یو نقشې ته چې موږ او تاسو تاسو ته رسمه کړې ده، داسې یو کوټه ده ګرانو زده کوونکو. دا یې څه دی؟ دا یې ور دی چې تاسو په کتاب کې هم ولیده، دا یې ور دی. دلته چې تاسو خالي ځایونه ګورئ، دا یې څه دی؟ دا د یو کوټې کړکۍ ده، چې یعنی یو خالي فضا. نو آیا تاسو پوهیږئ چې ولې کوټې کې خلک کړکۍ بندوي؟ ځکه چې هغه کړکۍ د دې لامل ګرځي چې هغه ځینه یو تازه هوا، یو ښه وازه هوا پکې دننه شي، سربېره له هغې کېدای شي چې هغه کوټه تاریکه نه اوسي. لکه بعضې کوټې که تاسو لیدلی اوسي چې هغه کوټې چې زندان غوندې وي، لکه هغوی کړکۍ نه لري، تاریکه اوسېږي، نو هلته یې چا زړه تنګېږي. د دې لپاره چې تاسو په یو کوټه کې یا په یو ودانۍ کې وشئ کولی چې په ښه توګه مو خپل ژوند ته ادامه ورکړئ، د کړکۍ شتون، د کړکۍ نصبول هلته حتمي ده چې موږ باید په هر رقم نقشې چې برېښنایي که بل رقمي، موږ باید د کړکۍ شتون پکې باید پام کې ونیسو. نو دا هم یو کړکۍ ده، د دې لپاره چې هلته نور دننه شي، هوا دننه شي، د هغې هوا بدله کړي، د هغې کوټې هوا. سربېره له دې موږ دلته څو تصویرونه لرو، څو سمبولونه لرو چې دلته کرار شو. دلته یو ساکټ دی که تاسو پام وکړئ، تاسو ته په ښه توګه وښایم.
دلته تاسو وینئ د دزی پورې یو ساکټ دی، یو کوټه ده دلته ساکټ نخلاول شوی دی، د دې لپاره چې دلته خلک یو پکی پکې دننه د پکی ساکټ یا سویچ پکې دننه کړي او پکی ورته کار وکړي. دا ساکټ د پکی لپاره مثلا د بیلګې په توګه دلته یو سویچ دی ګرانو زده کوونکو. د سویچ سمبول خو تاسو حتما په نورو لوستونو کې زده کړی اوسئ، نو تاسو باید پرې پوه شئ. دا د سویچ دی، کله چې چیرته ساکټ اوسي نو هلته سویچ هات حتما ضروري ده چې باید اوسي، د دې لپاره چې دا سویچ وشي کولای یو څه روښانه کړي. د سویچ څخه موږ په ډېرو کارونو کې ګټه اخیستلی شو. او همدارنګه سویچ کومه وسیله ده، تاسو په مخکېني لوستونو کې ویلي دي په تېر کال لوستونو کې چې سویچ داسې یو وسیله ده چې د قطع کول او د روښانول د برېښنا لپاره استعمالیږي. نور معلومات یې که غواړئ چې پرې پوه شئ، تاسو زموږ مخکېنۍ ویډیوګانو ته مراجعه وکړئ او کولی شئ چې ترې معلومات ترلاسه کړئ. دلته یو جن باکس دی چې دلته یې داسې یو تصویر ښودل شوی دی یا داسې یو سمبول چې دا د جن باکس په نامه یادیږي. سربېره له دې په یو کوټې کې خو موږ باید تاسو هم پوهیږئ چې څه وي یو څراغ وي، د دې لپاره چې هغه څراغ په چت کې ځوړند کړو هغه یو اولډر لري، نو بعد له هغې د اولډر په وسیله دا کولی شئ چې په ښه توګه موږ ته کار وکړي. نو دا هم څه دی، دا د څراغ یو سمبول دی په یو کوټې کې. دلته څراغ وي د دې لپاره چې زموږ هغه کوټه هغه ځای کې چې ژوند کوو روښانه اوسي. سروې لري دی، دلته یو بل ساکټ هم شتون لري. د څه لپاره، یو کوټې کې چې موږ اوسیږو د دې لپاره چې هلته ښه ژوند وکړو، نو هلته باید ډېر ساکټونه شتون لري. د بېلګې په توګه فرض مثال دا ساکټ د څه لپاره، دا ساکټ د تلویزیون لپاره چې موږ کله غواړو تلویزیون وګورو هلته ساکټ دلته سویچ چخولی شو. نو بعد له دې دلته یو بل سمبول تاسو ته ښودل شوی دی، دا د څه شي ده، د دوی سیم. دا د سیم سمبول دی چې داسې د ساکټ باندې تیر شوی دی. سربېره له دې په کوټې کې نور شیانو ته هم اړتیا کېږي چې انسانان پکې مثلا اوتو کوي. اوتو تاسو پوهیږئ چې څه شی دی، یو برېښنایي آله ده، وسیله ده چې هغه ماشین کېدای شي چې کله چې هغه برېښنا پکې جریان وکړي نو هغه کولی شو چې موږ روښانه کړو. د دې لپاره خو موږ باید ساکټ شتون ولري تر څو د هغه سویچ پکې دننه کړو. نو دلته یو بل ساکټ تاسو ته هم ما رسم کړی دی چې د یو نقشې په هکله دی. دی سمبول دی، دی هم د سیم سمبول ښودل شوی دی. دا ساکټ مثلا فرض وکړئ د اوتو لپاره. نو ګرانو زده کوونکو، داسې نقشې مو باید کله چې یو کوټه کې تاسو جوړوئ داسې نقشې څخه کار واخلئ، نو بهتره ده. نو هر څومره چې د ساکټونو ضرورت مو ډېر وي، اړتیا ورته ډېره وي، نو تاسو کولی شئ چې هماغومره ډېر په ښه ځایونو کې لکه څنګه چې تاسو په نقشه کې ولیدل، ډېر لرې هم نه ډېر نږدې هم نه، یو بل سره ونښلوئ، نو داسې یو ښه کوټه به ولرئ. نو دا زموږ نننی لوست باید په ښه توګه مو زده کړی اوسي. رابه شو د 15مې پاڼې په لور چې تاسو دلته یو کارونه درکړل شوی ده، تاسو دا په کورونو کې وګورئ چې څه شی دي پکې څه ویل شوي دي. نو دا مو کورنۍ دنده ده. سربېره دې تاسو ته دلته د یو بل عنوان درکړل شوی دی چې د برېښنا د سیمانو تخنیکي ځانګړتیاوې، دا چې د سیمان په څرنګه تخنیکي ځانګړتیاوې لري او څرنګه باید د سیمانو څخه استفاده وکړو په ښه توګه موږ ته کار وکړي. دلته تاسو ته تخنیکي او ځانګړتیاوې ورته په جدول کې ښودل شوي دي. تاسو کولی شئ د دې په ګټه اخیستو کې کولی شئ یو سیم ښه وپېژنئ، او کله چې مو د برېښنایي شیان یا آله یا همدارنګه ماشینونه په یو ځای کې نصبول کولی شئ چې د دې جدول څخه وګورئ او د یو سیم ځانګړتیاوې وپېژنئ، او بعد له هغې کولی شئ هغه سیم یو بل سره تیر کړئ یا په خپلو کورونو کې مو سیم غځونه وکوئ. نو دا اوس زموږ نننی لوست باید په ښه توګه مو زده کړی اوسي. کورنۍ دنده مو هم په ښه ډول پای ته ورسوئ، او که مخکېني لوستونو کې اوسني لوستونو کې مشکل لرئ مو سره په کمنټونو کې کولی شئ شریک کړئ. سربېره له هغې کوم سوال، پیشنهاد یا انتقاد لري هم کولی شئ موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ. تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم. تاسو الله پاک ته سپارم. د الله په امان، ښه وخت ولرئ.